آیا تاسو په کریپټو کې سرمایه گذاری کړې او وروسته مو نقص کړی دی؟ آیا تاسو غواړئ چې کریپټو کې سرمایه گذاری وکړئ اما نه پوهیږئ چې څنګه شروع کړئ، کومو پوینټو ته تاسو متوجه شئ تر څو تاسو یو کامیابه سرمایه گذاری یا انویسټمنټ ولرئ؟ زه احسان صمدی یم او ما ډیرو داسې سرمایه گذاریانو کې حتی تر 25x یا 25x ریټرن آن انویسټمنټ اخیستی ده. یعنی مطلب دا چې ما داسې سرمایه گذاریان درلودلی دي چې په هغه کې ما خپل کوم اصلي سرمایه څه ده تر شلو نه تر 25 برابرو باندې تبدیله کړې ده. نو زه تاسو ته ځینې پوینټونه درښیم چې تاسو هم دې نقطې ته متوجه شئ او که تاسو سرمایه گذاری کوئ نو یو کامیابه سرمایه گذاری ولرئ. زه اکثر افغانانو سره چې مخکېږم دوی ځینې کلیدي ستونزې لري چې هغه د دوی د تاوان سبب ګرځي. نو تر ټولو اول څه ډېر مهمه پوینټ ده، اکثر افغانان چې ما لیدلی دي دوی پیسې مثلا له بل چا نه راخلي او وروسته هغه باندې کرپټو کې بندوي یا نورو سرمایه ګذاریانو پرې کوي چې دی کې دوی له تاوانو سره مخ کېږي. ګورئ، کرپټو یا سرمایه گذاری یو ایموشنل تجربه ده. مطلب په دې کې که ته خپل په ایموشن باندې کنټرول ونه لرې نو کیدای سي ته له تاوانو سره مخ سې. په کرپټو کې تر ټولو مهمه خبره صرف هغه پیسې سرمایه گذاری که یا انویست که چې ته که له لاسه یې هم ورکې په دا باندې هیڅ رقم اغیزه هم رانسي. ځکه سرمایه گذاری دا مطلب نه ده چې ته خپلې پیسې دوه برابره، پنځه برابره یا لس برابره کې او سل په سلو کې ته فایده وکړې. په سرمایه گذاری کې هم به فایده کوي او هم به نقص کوي. نو کومې پیسې چې تا کور کې سوینګ لپاره ساتلي، کومې پیسې چې ته له ملګرو نه د قرض په شکل اخلې، هغه هیڅکله هم ته سرمایه گذاری کوه مه پې. ځکه چې که لږ هم مارکیټ کاتو پورته لاړ شي نو ته څه کوې چې ته ډارېږې، فیر راځي تا زړه کې او ته کیدلی شي چې یو غلط تصمیم ونیسې او دا تا د نقص سبب وګرځي. بله برخه چې ډېر زیات مهمه ده، ما ډېر داسې خلک لیدلی دي چې دوی مثلا بایننس ته ورځي یا دوی مثلا کانجیکور ته، کاین مارکیټ کپ ته ورځي. هلته ګوري چې کوم کاینونه چې په ګینرز کې، یعنی په همغه ورځ کې یا په همغه ویک کې ډېر زیات ګروت یې کړی یا پورته تللی، نو دوی ډایرکټ ورځي او همغه کاین ساخلي. یعنی مطلب دا چې ریسرچ نه کوي، یوازې په ګینرز باندې دوی تکیه کوي او هغه کاینونه اخلي. چې هغه څنګه کېږي، هغوی څنګه چې دا کاین واخلي نو هغه خو مخکې پورته تللی ده که نه. یو متل ده چې وایي هر شی چې پورته ځي هغه به بېرته حتما کته هم راځي. دوی په پورته کې واخیستی او چی اوس هغه بېرته کته راغی. دا د سرمایه ګذارۍ تر ټولو غلطه طریقه ده. تاسو مخکې له دې سرمایه ګذاري وکړئ، تاسو باید ډېر ښه او منظم ریسرچ ترسره کړئ. د ما په دې کې ما یو کاین کې غوښته چې سرمایه گذاري وکم، نو دغه کوم فاوندر چې و زه لاړم او دغه د لسو کلو پخوا چې کوم کارونه یې ترسره کړي و، کوم کاریر یې څه و، ما هغه ټول ریسرچ وکړه. او وروسته له هغه نه چې زه ښه مطمئنه شولم، بیا وروسته ما په دې کاین کې سرمایه گذاري وکړه او هغه انویسټمنټ ما تر ټولو یو له بهترینه انویسټمنټ یا سرمایه گذاریو نه و. نو دا چې څنګه سرمایه گذاري وکړه، دا یو ډېر غټ بحث ده. دې کې ډېر زیات چیک پوینټونه دي یا کلیدي نقطې دي چې موږ نشو کولی دې ویډیو کې بحث پرې وکړو، اما تاسو باید د ریسرچ کولو طریقه او هنر زده کړئ. بله برخه چې ډېر زیات مهمه ده، تاسو هیڅکله هم ټریډینګ مه کوئ. صحیح ده، زه پوهیږم چې ډېر خلک به د ما له دې نقطې سره کیدای شي مخالفت وکړي، خو د ما خپله نظر دا ده چې ټریډینګ هیڅکله هم نشي کیدلی چې تا کامیابۍ ته بوځي. تاسو پوهیږئ سروې ښیي چې 90% خلک څوک چې ټریډینګ کوي هغوی پیسې له لاسه ورکوي. صحیح ده، نو تاسو ټول دائم انویسټمنټ کوئ. زه به تاسو ته یو مثال درکړم. کله چې روسیې په اوکراین باندې حمله وکړه نو هلته ما ډېر خلک ملګري مې و، دوستان و، نور خلک و چې په زرهاو ډالرې په یوې ورځ کې دوی له لاسه ورکړه. نو ما سوال تاسو ته دا ده، تاسو څنګه پوهیږئ چې په دغه ورځ باندې، په دغه ساعت باندې به روسیه په اوکراین باندې حمله کوي؟ صحیح ده،
هغه ټول خلک چې ټریډینګ کوي دا پوښتنه باید له ځان وکړي ته څنګه مثلا آینده تخمین کوي. صحیح ده، ډېر خلک به ووایي چې صحیح ده موږ دې لپاره چارټ انالیزس لرو، موږ فنډمنټ انالیزس لرو، موږ دې لپاره تخنیکونه لرو، خو بیا هم هېڅکله هم هېڅوک هم نشي کولی چې په مسون او دقیقه ډول سره دا وړاندوینه وکړي. نو انوستمنت څه رقم ته کېږي؟ بله مهمه پوښتنه، انوستمنت دا رقم ته کېږي چې ته زه ښه ریسرچ کوې او تر ټولو هغه بهترینه کمپنۍ چې تا ته ته فکر کوې چې دغه کمپنۍ مثلا په راتلونکي یو کال کې دوه کاله درې کاله پنځه کاله دا به زښته زیات ګروت به ولري او ډېر یو سکسسفل پروډکټس به ولري، ډېر سکسسفل سرویسز به ولري، په هغه کمپنۍ دې چې ریسرچ وکړې خپلې پیسې هلته ورته اچوې، بنده یې پې یا سرمایه ګذاري کوي او منتظره ورته پاتې کېږي. همدارنګه ستا غواړې نوې کمپنۍ یا نوی کان باندې غواړې چې انوستمنټ وکړې، هغه هم همدغه طریقه ده. نو دې پوینټو ته تاسو متوجه اوسېږئ، او که تاسو غواړئ چې دې برخه کې زه مکمله ویډیو په اعلانات کې ریکارډ کړم، نو تاسو لاندې د کومنټ برخه کې کومنټ وکړئ او زه به دا موضوعګانې او دې ته نور ډېرې موضوعګانې چې ډېرې مهمې دي په ډېر دقیق او جزئیاتو سره به زه په اعلانات کې یو ویډیو ریکارډ کړم یا کورس ریکارډ کوم چې تاسو هغه فالو کوئ او راتلونکي کې تاسو یو سکسسفل انویسټمنټ کریر ولرئ.